Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Grano kathun ko, grano kathun mano. Mara taraf na yani parishe khala taraf ta. Pura Pakistan ta. Diya sa chok chok chor khala chor. Unai khwan dimur raguriya kothol ta. Mara taraf na Eid day zat mubarak baad. او چکه مې روزه مولل دي اغه ټول مبارک باد چې چور هم دا پر تاسو عبادت کړی دی هم ټول نصیب سره ټول مبارک باد هغه حوالے سره خو عيد ولا غټه موقع ده وړکه عيد خو خوشیانه ډېری غټه غټه دي ډېر مزدار موقع ده امید لرم چې تاسو به عيد نن ډېری مزه سره سلیبریټ کو او موږ هم تاسو سره نن تاسو را عيد مناو کو خیر زه خو په خبره تر کوم خو احمد شیر تسله احمد شیر تصویر تاسو جوړ کوم خبر وار وا لکه دا کیمرا دل ترا ولو خبر وار ودا عيد موقع ده تیاری جی خلکو سره به موږ عید مناو کو خلکو سره به خپل خوشیانه شیر کو ته لګی فوټو ګانر ته جوړه تا خو به ریهرسل کو ریهرسل نه ته لایو روان یتا لایو روان یو السلام مبارک سا السلام علیکم په خیر اغلی په خیر اغلی او ټول د اختر مبارک شي او د استاد مختر مبارک شي تا دې ډیر ذات اختر مبارک سي ډیر مبارک سا مننه مننه خوشاله اوس لوی خزا لوی خزا شي نن خو خپل ښکار سپینه جوړه د چر دی زه په خپل ښکار په تعریف ته نه کوم مخکې چې تم خپل اسه دا زمونګه زمونګه دغه ته وایو گاڑی ته دا زمونګه بیبی دا نو بس دا زمونګه ټول نه کشره دا چونکه نو مونګه دته بیبی وایو دا پینک پینک بیبی دا زمونګه ماشاءالله او الله دې دا خوشاله لري او بل حاجی سے هم چې نو مشر محمد حاجی سے السلام علیکم جوړ په خیر مبارک سي حاجی سے عيد مبارک سا عيد مبارک سا ډېر خوشاله مبارک سا وړو کې اختر دې ټول اوس مورونو خويندو مشرانو کشران ته د اختر دا خوشاله مبارک شي او اختر خوشحالی دا څنګه په څنګه خیبر کې سات صحیح ده کنه خیبر سره خیبر پلیټ فارم باندې منګه دا چې دې د سار پرونی دی خیبر سار دی ډیر مزیدار دی اختر سپیشل دی او درې سره ډبل خوشاله دی د خیبر ټی وی اتلسمه کلیزه دا 8وی سالګیره او د دې سلوګن دی بے سیالا بے مثالا د خیبر اتلس کالا هاي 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 یعنی نو خوشی نه دا لکه ډبل ډبل خوشاله نه مجه مناو کو او بل خبر دا چې ګوره چې جنې کنه نو اغه عمر تیم ورته ورسی نو هغه پورا شي د خپل عمر الکوم دا سره مطلب دا چې خیبر ماشاءالله ماشاءالله زوان دی زوان شازلمه دی کیا بات نڑک بندا بالکل خیبر ٹی وی 18 سال کا ہو گیا اور ایک خوبصورت دھولے کے مانند اس وقت پاکستان اور اس کے تمام چینلز کے بیچ میں ستاروں کی طرح چمک رہا ماشاءاللہ اور اسی لیے ہم نے سوچا کہ آج آپ سب کے ساتھ ہم عید سیلیبریٹ کریں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کامران حامد راجہ کو اور جواد حامد راجہ کو مختار بھائی کو کیوان راجہ کو اس ہماری پوری زبردست قسم کی ٹیم کی طرف سے کیا ہو عید مبارک ہو سالگرہ مبارک ہو اجر د دمونګه صرف شامل او دمونګه وګوره شاه زلمه چې بل یو راغله شاه زلمه دا او ستا په شاه د سپینه جامع مچولې دي ماشاءالله ماشاءالله او ډېر خېستق قرض بل کو شاته نه ورس ماشاءالله ماشاءالله په خیر مبارک شاه روزي تراوي بوټا جرابي اسد مبارک شاه بوټا جرابي ماشاءالله ماشاءالله مننه بتره ما چې دینو ما دا کپڑے خو خیر ما ته دی ورستی ټو شاټ کې چې دی موږ څنګه غنه وایټ وایټ دا تر پوز کتا خیال کړی غنه زیات تر زم پښتانه چې کمروډای کنه او موږ په خپل هم سپین شلوار کمیز زیات سپین شلوار کمیز او شای اسماعیل صاحب هم سپین شلوار کمیز ډیر زیات خوخی خو دی اختر باندې غی لک چینج ورکړي نه دا د سې چالو شه کنه چې ما دا بلوزه کا جوړ ک چې زما زوی د محمد صالح ماشاءالله هغه هم د شین رنگ بلو رنگ کپڑے کا نو نیما ورځ چې تیر شي به بز سپین اختر مبارک شه جی زما دا ډخه او کلیزا چې کوم دا زم د ای وی ٹی چینل زغم ډیر ډیر مبارک شه او ډیر ډیر خوشاله ده ها ما ته کپڑے چې دین ما ته منیب راوړي پراره مې ته خبري خلکو ته لازمي کې نه غوې چې غوې سالار ته راوړي نو ما وې چې سالار د دوی بچي دغه ته راوړي منیب زما اوراره ده نو هغه ما ته راوړي بالکل منیب براره دور تر دا دو ټول خپل چې گیفت شیفت ورکړه ده خیر خب دا ما ته کوم ده کنه اې سوټ ما ته خپل خور راوړي ده زم سبا خبر ده ما ته مسکه څه بيزي ډیر زیات او ما نو هغه ما ته تیار ام کړي او ما ته جامې وام خستلې خیر مور سره پروګرام دا کوم کلر ده دا پینک ده کپیچ ده دا کایند اف ٹی پینک ٹی پنک لگا لائٹ پنک دکنا اچھا نن خو دومره زبردست تیار شوی خیال کاوا عيد موقع دکنا سمات نکي او بل خبره تکوما تاسو پته درم چې نورم دی خلک تاسو پته زمون سره چې دی نو زمون ډیر خملګری ډیر زیات خ قربنا او ډیر زیات خ انکر پرسن ډیر خيستا پدې کې څه شک نشته او ډیر خ شاعر
زبر نظیفه همدر چینو آغا موجود لگا لگا پاسه ډیر مننه خوشاله اوسئ اختر دې تاسو ته مبارک شي عید مبارک شه اصل چې موږ جن کوي موږ به ولته خواږه کړه تاسو به سره سوځو ټول اے دوی چې اوس ورګه اوس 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 دې په خپل مونږ ته پوینټ راکوخه دا کیمرا مونږ اخلي اوسه دا داسې تاسو اندازو کې چې تاسو شاکې لګا چې دا زه اوس لکه پریش یې مې نو دا راسي کیو الله اے داسې تعلق وکړه نه داسې په بره مونږ ته دا داسې کوي یا تاسو داسې تاسو نو کوو دې کوو مٹائی بسوکی مٹائی او زبردست قسم گورم دا ایر شخو خبر دا کوما شامل چیز مونگ سر موجود دی شامل سا شامل شامل سا شامل طرف سر نگو سکنن نو شامل تا جی السلام علیکم شامل عید مبارک شامل عید مبارک بہت بہت عید مبارک آپ کو شامل بھائی عید مبارک عید مبارک خم میوزیشن ماشاءاللہ او خ کمپوزر او خ پلیئر چې دین واغ دے چې مونږ بنن د دوی با سازو نه او د جلیل بای با आवाज نه بله ما سلام ونه ک دوستانو سره دوستانو تاسو ټول ته د اختر مبارک شي هله د چې د خوخی او خوشالۍ ډک اختر ولري او د چې د خیبر تلویزیون کلی زده نو د کلیز مبارکي د خیبر تلویزیون مشرتابه ته همدارنګ د ای وی ټی ټول همکارانو ته مبارکي وایم خدای دې وکړي چې هم دغه سه دغه سلسله جاری ووسی او تاسو هم زموږ سره همدغه سه همیشه پاتې اوسی هر ورځ مو اختر او اختر دې ټول مبارک شي بالکل شیر مو نوې کنه شیر شیر په دې ته وای مولینا ایو خبره کومه احمد شیر اګرانو کتن کو نن نظیفې ور سره دې پروگرام چې موجودی و بلا مقصد هم دا اغه داد ګرانو کتن کو چې مور پاکستان چې عيد منا کو نو مور غوانډي مور ټول ملک چې کم دا افغانستان ال ته هم ځای خبر دې خوشاله مناو کیږي نو مور افغانستان او پاکستان یو زید منا کو یک جهته سره مینې محبت سره امن سره نو موږ خپل چې یو رول ولی دا یو مینې محبت ته همیشه یو زړه رشتہ مو دا ډیر کوله موقع مند ډیر کوله پیغام پریشور کو دک کمز وړاندې کوم چې دا تړون دی دا اغه رول ولی کم چې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ دی چې موږ د یو بل لکه مثال باندې دورونو یو مشر دی یو کشر دی او دا تړون مې ان شاء الله تر عمر پوری نو دا چې کم زموږ افغاني رونه نکاغه په افغانستان کې دی نن سبا خو د مشکلاتو تر څنګه مطلب په پوره نړۍ کې خوارې دینو هغه تا با لک شانتي زغوانم چې تاسو په دری کې هم دغه وای د اختر د مبارک او زه په لومړي قدم کې خو زه ډیره زیاته خوشاله پدې م چې د خیبر تلویزیون مشرتابه ډیره مننه بیا هم کوم ځکه چې هغه دغه موقع مساعده کړی د افغانانو لپاره پښتنو د لپاره هم چنان زموږ د ریجبي د وګړو د لپاره هم برابر کړی ده زه دوی څخه ډیره زیاته مننه کوم هم چنان دوستا عزیز شما ای کې در هر کجایی که هستین چی در خارج هستین چی در داخل هستین اروپا هستین استرالیا در هر جای که هستین عید بر شما مبارک میگم با امید از اینکه عید خوش و خوب داشته باشین خوشحالی موقع دا مٹھائی نہ سزا کچ متا سپارا ډیر زبردست غوندې مویز ګور راوړی دا مویز چې کوم ګور دا دا خالص چې کوم دا جوړ دا او دی همیشه هر خوشی موقع باندې هر زوم چې کا عيد موقع ای کدا سه واده موقع ای شادي بیا موقع چې دا مویز چې کوم ګور دا تا همیشه خوشیان والا مزه نور هم دوبالا کی نو ټول ملګر ته باور ورک مویز ګور بیا نن مر سره کړی دا مویز ګور مرستم کړی دا سپدا نو دوه چې کوم اهم پیغام دا هغه بشا در کوم خپل حال زوم چې نظیفه ته باور کو چې دوه خلورو خوشکو باری باری ټول ته خلورو خوشکو پورا ټیم جوڑا
اچھا پدی کی داس دے چ پدی کی دا سوم فلیور چ دینو اغم موجود دے دا غسر سرا کوکونٹ فلیور دے او دا ادرک فلیور دے او دا غسر سرا اورنج فلیور یعنی مختلف فلیورز کے دے چ دینو دا تاسو تا پدی ٹائم کی ملاوی گی تاسو سکول شی تھینک یو چ دی پیجم تاسو فیس بک باندې کتل شی لائک کول شی بے دے غسر سرا کتا سو دا غواڑے جی چ تاسو دے مختلف قسم ڈشز جوړ کینو اغم کول شی دے فائدہ حاجی سے پتر سس دی دا تاسو تا انرجی در کئی تاسو انرجی چ دینو اغا بوسٹ کئی دغه سره سره امیونیټی سیستم چ دینو اغا سیوا کئی په هاضمه کې دا ډیره زیاته بهترین ده لکه چې په هاضمه تاسو دا ګوډ خورې نو هاضمه د پاره دا ډیره زیاته ښه ده دغه نه علاوه چ دینو نورم د دې جوړونه چې کم صفائی خیال د احمد شیر هایجین دې زیات خیال ساتل کې چې تازه غنې رس نه جوړا کیږي او بل نن سبا وادګانو موقع چې هر چیرته استعمالي شي او د دې ګوډ چې کم دا سنیک تا دې چیو زه خبره تا کوم تاسو ته هغه ډیره خالصه ګړه دا مطلب دی چې ملاوت اس سم نشتا دا خالص تازه ګړه نه جوړیږي او بل دا 500 چکم ودا ګرام ګرام دا دی چې اویلیبل دا دی چې مو اس ګړه چې او بل خالص دا معیاري ګړه دا بے شما دی چې تاسو ریسیپی شدا استعمال ولا سو زکه چې دی نقصانات بالکل نشتا ګرانو کتن کو مو اس ګړه حوالے سره بندوري خبره هم کو او پروگرام چې نور هم ډیر سيزونه دي خو فی الحال پروگرام چې سره دا یو وړې شان دمه ول وخت میں نے واپس راجو بیا عید وڑو کی عید والے گھٹے گھٹے خوشیاں نے مناؤ کو دا ټول ایکسپریشن تا چې دې هغه پورا پورا چې دې نو ورکو زه دې ته ویما ګرانو کزن کو نن خوشي موقع دنو اول دا کاته تا سٹارټ کړي وي دا لګیا او لایټ سره خپل مخ باندې کله چکه ولا کله چکه ول ما ویل پته نه صدق لایټ صدا چې خاص هغه دا بیا ما مل سٹارټ کړه نظر خرازي افیکټ چې نو هغه راځي د سه مختلف او خچ دینو پغه باندې چې نو هغه لګي خو زه تاسو ته ویم چې زه ګوره پخپل کیریئر کې ټول نه ناکام ترين ایکټر یم ایکټینګ از ډیر زیات کمزور ہے بے شک او نه نه اجی صاحب اجی صاحب اجی صاحب اختر پورس باندې بار چې دته له زما خل نه جوړي خلکو سره اختر مبارک ای لته او بار بار خپل کار نه نه مشران را مولا اختر مبارک اختر پورس کادرمنو ته تون کو زتا ستیو دا خبرو کما ډیر د مزه چې په اختر پورس باندې زموږ د سمرم چې د ایوی ٹی چینل امپلویز دي زموږ مشر چې کوم نه کامران حامد راجا صاحب الله تعالی دې ولا لوی عمر ژوند صحت ورکی سره د ایمان نو هغه راشي او ټول ټول سټاف کا ترانسمیشن دے کلان دے نلی دے نو دسی همي چې دا د ټي وي دا شخو چرې بندي نه کنه کتا سو ګورې کا اختری او که ایون دسی چې د اختر مونږ رواني نو بای زمغا رونه چې اغا په ترانسمیشن کې ناشتي او داوی چټی نشي کېده ځکه چې په سکرین کې بریک نشي راتلې نو دسی سټافي چې د اتوار پروزم د اختر پروزم دلته موجودي شاجي اکثر د اختر پروز باندې د خپل پروګرامونو اډیټینګ کوي دسی سر ډرامې تاسو ګورې چې هغه د شپې اونېري نو د اختر پروز اډیټ کوي او ټایم لاین ته ور کوي نو بیا کامران صاحب ټول سره پخپله گیټ نه واخلا تر ټول سره غاړه ملاوي اختر مبارک اصل کې وس د څه چا یو ډیر یو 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 ترکی دا شې د خیبر ټي وي چې خیبر ټي وي واز فول ایچ ڈی شو ماشاءالله خیبر ټي وي واز فول ایچ ڈی شو ټول ترانسمیشن دی ایچ ڈی شو ریکارډینګز ایچ ڈی شو نو اگر راولانه فارمیټ منګل کام کو 720 والا او 1080 پی سی دے هغه شروع شو کنا دا مطلب دا چې لتا کوم هیر سټایل جوړ کړي دا او کم پلا دا ایچ ڈی دا ایچ ڈی سټایل 3D سټایل دا ایچ ڈی راځي او بل لا خبر دا چې د روجو د برکته هغه چې تاسو شروع کی کوم گیله کول هغه خدای پاک کړه ځکه چې زمان نور ته ایکسپوزر کم شو بلکې ختم شو کنا نو هغه ځکه تاسو ماته نن د سپین سپین غوښته کلر لک شان دي ها په دې کې د یاسین سلاس نشته نو یاسین نو پکې ولا د یاسین په کې لاس وی خامہ خامہ خود د قدرت پکې د ټول نلوي بالکل دا شک نشتا هغه ته یو ته یو دغه وکړه یو شیر وای خو دې ول دې زما یو ټاپ وای سم ټاپ میوزیک سره نه دا سه یو ټاپ وای میوزیک سره چر تر تر راځي وای ته د اختر په سبا راشه ته د اختر په سبا راشه زه به دروزم تور سترګې سره لاسونه نو بس تاسو ټول ته د ډالې وی دوستانو خدای دې وکړي چې دغه اختر د خوشحالي خوخی ډک اختر وي او د غم کوم ټغرونه چې چا کړه خواري دي الله دې اغه لري کی همیشه د سولې ټغر دې ور کړه خور شي نو دوستانو موږ سره ملتیا کوي د چنن د اختر ورځ د خپل سحر ده او موږ هم تاسو په چوپړ کې موږ سره ملتیا وکړي یوازې مو پرې دې خبرونه کې نه یو تاسو کومه نظیفه دا خو زمونږه خمل ګری دا اوس کنه
ماشاءالله ستاسو ژوند خو خوشحال دی مالی ته نه دی تقریبا دمر سوی سوی شیرونه ټپی تاسو والی وای ای او څه ناکامی شوی دا ناکامی نه دا خبره د انتخابي شیرونه دمر واخلم کنه زه دقیقا چې زما ژوند ډیر خوشاله ده الحمدلله مالی ډیرم کنه خوشاله یم خو دا د بازي کسانو د زړه خبرې چې زه سکرین د لارې نه کوم او دوستان ډیر خوخی دوستان د پاره دا وایم څنګه دا جلیل سب مینوال د زما د بازي بازي شیرونو دې ته اوس ډالې نه کوم خفکی گسو کو خدای خبر جلیل صاحب یو شیر وایم تیرے گئی را بیرے گئی وای ورتا زخوا ٹائم تا سر پروگرام کرے تا سر تم وای لی دی کنا چ دیر روان سٹریٹ کی کنا اگا شیر شروع کی چ کراس کی یو بل نہ دسی کنا نا پانچ لائن پکی دا اس دا اس ڈراما ڈائریکٹر دے پورا سچویشن والا کریٹ کو نو نظیفہ چتا دے دا شاعری ٹیسٹ دیر خدے او شاعری دے پردا ضروری نہیں چ یو کس چ دے اگا جون چ دے میزربل یا دے غمون نہ ڈکی او اگا دے غم شاعری خوخی نو د دې په شعرونو باندې یو خدای د موسم د سپرلی او بیا د اختر مناسبت سره دا ډېر خبره نه جانان پکې زیات وی او نه جانان خو دا څه نه دی چې جانان نه نه ګوري ښه جانان دا څه نه دی چې یو کس بده چې جانانی جانان مور جوړېدل شي خور جوړېدل شي پلار جوړېدل شي اور جوړېدل شي الله جوړېدل شي زمونږ قانون کې جانان جانان یو دی دا څه قانون نه د دې چې کم جانان دی چې په کبي محبت کی هغه یا مینه خپل د دې چې هغه خور نه د دې چې رښتیا وې شاجی رښتیا دا نه دی سن تر اور سي خای ته وسم دا جانان جانان بازی کوي دا یو زبردست قسم سندره با واو سندره او کنه سندره درځي تاسو ما ته خو سندره نه راځي تاسو خو خو سندره زما د خوخه سندره خو د غشيبه زما په یاد کې نشته د خو تخنیکی همکارانو په خوخه به یو سندره یو خوخه سندره کو چې د پروډوسر سه په خوخه به یو سندره یو ځلې بیا خپل ټول مینهوال خپل ټول دوستان ته هر کله پروگرام خیبر سحر پروڈیوسر لاون 400 د اختر سپیشل خبرونه چي دینو هغه ګوره او نن چي دینو زمونږه په سکی کچن کې چي دی نو ډېر خو د غذایت نه او د غي سره سره د خو فائدو نه ډک او وړي او غي سره سره تیل چي دینو هغه موجود دی او هغه کم دی لطیف بناسپتی او دغه سره سره کوکینګ اویل چې کم د وټامین ای ڈی او ای نه بھرپور دي او کم نوم دی د اعتماد او یا ساته ګورا چې کلام تاسو یو وړي استعمال او یا تیل استعمال وې نو هغه د بره چې لیکل شي وي چې دا د کولیسټرول نه پاک دی نو ال تاسو هغه استعمال وې او د دې بره باندې بالکل صفا صفا غټ غټ لیکل شي چې دا د کولیسټرول نه بالکل چې نو هغه پاک دی وټامین ڈی او ای سره دا او د چکم د غذایت ته بھری زندگی کې تاسو انجوای کول غواړو نو لطیف بناسپتی بالکل هغه استعمال کې او بل یو خبردار جګور تر اوسه پورې کتا سودا سنې استعمال کړی تا سو وايي چې کم لیډینګ برانډ دی یا غي کتا سو کوئی نو په لیډینګ برانډ کې کم خوبیاں دي کم خصوصیات دي کاغه د ذایقه حواله سره دي کاغه د وټامین حواله سره دي او کاغه د دې نور چې کم فائدې دي دغه حواله سره دي دا ټول فائدې تاسو ته پدې کې قتل شي منتل شي خو چې دا کله تاسو استعمال کې نو هلا د غي د پارا سره چې د پریمیم کوالټي د دې سره شته کوکینګ اویل دی د غي استعمال ول شي تاسو پدې کې پاکستانی چائنیز کانٹیننٹل سوم پخول شي ایون تاسو چې پدې کې بیکینګ کوي کنه نو تاسو ته به هغه رزلټ ملاوي کی چې کم تاسو مخ کې کم تیل استعمال ول پاره کې نو یو سټانډرډ اویل دی او که بهترین تاسو استعمال ول شي نن به جوړو سو نن خو به جوړو واخو تا ته پته هو زه خبره ته خو کو کا چې ما دې سي پراټا جوړ کړي ډېر مزیدار ټیسټ ول لاس لکه دیسی غوړي ولا ځای کم بچ راتلا ته ما دا ته پراټا جوړ کړي وا ما پورا رمضان چې پراټې خو ما جوړ ولې یار هغه چې جوړ کړي هغه پراټې وي او دا نه نه وي خبر اجي سه دې پراټې په خلی وي ها او نه خبره با تزو کما دا د ودونو په خلی نه ولې می کا کھانا دا په دې کې ډېر زبردست نه سبا دا څومره دې ګونو والو دا غدي او یو بل امپورټنټ کوېشن دی دا ته پوښتنه کو چې پراټې ځان نه جوړ کړی خپل پښوګانو لا نه ټولو پاره وي ټولو پاره ټولو پاره نن عيد موقع ده نو احمد دار ته وایي نن بس سمجھدار ته بخې میټه خو برته جوړه جوړه بخو با شیر خورما دا ټولو نمک په ما پېچ دي نو هغه واغستو او شیر خورما او دې سره سره بیا به زو سخلما لطیف کوکینګ اویل چې نو هغه به ټولو نمک کې خلما ځکه چې مینچې ماتا سره کول دی پدې کې زبردست یا تا د پاره زما طرف نه کلاپینګ دا زما په فرمایش باندې میچې ته جوړي ریزن دا دی چې کور کې زما مور چې دا کنه جی مونږ چې مانځنه راشو نو دک کسې چې هغه مینچې پخې او هغه کمې چې دی هغه به مونږ له دې اوس هغه فلیور راکی او هغه نوې ماجه سي
احساس یا مینا لګوم ته مې چې اېد موکي دا اېد خوشن پته مره لګي چې کله دا کور چې سوي آی دا مینچی دا شیر خورما دا مزدار غوندي اخلي پخلي کړه دا شاٹ کیا بات ہے دا کلوز والا کنا انمول خان مې مړه خورم دا انمول خان زمو لارون دې دا کروڑونو روپو شاٹ دې انمول خان دا وره اغه یو بل خبره یو بل خبره اغه وی چې مونږ مورم دا خورم دا ورسه مې اوس دا نه چې خاون موم دې ما سره درې مله مال ملګره موم دې ما تدخل لك بيا سوي دا سه نمونه کې لک شانتي احتیاط کوي ما چانس دې مس وځه وکړه او غره بس په لغه تلای چانس درا سوار کوي غره دواره به واده استه بس قسمتو نه کوم ګډیر خپل ګریو قسمت زده مکنا چې تیرشي وی کم اس کم اتو نه هو کارو نه مونږ ملګریو زمو پمنس کې کچرته داس جګړه موشي او مونږ دومره فریو د یو بل سره دومره غپ شپ ته دومره چې مونږ یو بل خبره نه مایل کو او کسه داسې و مشي نه بس ورځې پس ټیم پس به وای چې مړه بس هغه خیر دې خبره یعنی جنگ دومره پکار دی چې به یو ګنټه دوا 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 درې ورځې پس چې دی یو پیالې روجو کی بندہ پجنگونو عادت چھوے گا نا لطیف کوکنگ آئل واغستو درے سلور چمچے بیا پاہی کے ماں مینچے چرے نو واچھا ولے بل طرف تا ماں چرے نو پے یو نیم لیٹر واغستو پاہی کے چرے نو الاچیان سلور پنز دانے زاہر چوما او پدے کے با چکل دا اس فرائی کی گی دا مینچے کنا نو د دې یو خاص خوشبوئی چرے نو اگر تاسو سره مخامخ کیږي کہ رنگ د دې چرے نو هغه بدل شي چکل د دې رنگ بدل شي دا وګوره دین دین بر چرے نو دا سور سور رنگ پدې راغو صحیح شو د دې سره سره دا لاندې بوم پدې کې دغه کو به تاسو دا ریل خوان چرے نو هغه بستل شي الاچی ما پدې کې واچو ها خورمه د پر همیشه چوهاره چرے نو هغه داسې خوشته کې تاسو په وبو کې دغه نه پس هغه بیا لندې کې نو بیا داسي قابل نظیفه تشرے نو طریقه زمنا طریقه یا دوم چې دا زما فرست ټایم دی چې دا سیزون از وګورم مکان صحیح خو دا سیزون نه په خولته او زما اول ځل دا چې نه په خولته نه نه دا خو دلته پاکستان کې دی خدام اوس مده کې اچوم صحیح ده دا موږ په دې کې واچولې په دې طریقې سره کړی او خوشبو يم د دې راغلا ته پته لګي چې دا سوم رسري دي نو که اواز او کدا شي چې دا څه خونه وایي چې چرتا سو زیدلی خونه اسی احمد نن خو نن ورځ باندې په کار دا سی وکنه احمد ډار براون مو کې کنه دې د وژنه چې دا دا سه خوشبو دې چې دینو غرا شي چې نیمه په دې کې چولې دا او یقینا اوس په بزې کې دا چې متا سو وایي چې په دې کې دا میوي چې دینو اغه ور واچوم او به دې سره سره چې دینو په دې کې به مونږه سا کوو جی چې مونږه په دې کې شاملو دا چوهاري چې کوم زمونږ سره دی اغه او دا به داسې او دا به دا په دې کې چولا یو کوکینګ ایکسپرت چې دی هغه ام سی آر کې مناسب دی سو وړو کې شانت کنا اچھا ها هغه پاتہ دا هغه پورا ایکسپرت دی دا هغه یاسر ها واو یاسر ها واو اغه لکه لګیا د خپل تفسیر پاس کوي لګیا اغه وای کله یی ټول تنه وسو دای ځان ته وګوره دی ته وګوره اغه ډایرکټر هم دی اغه رائټر هم دی اغه بدین پس چجیا کماو ته زیل تب منچه پکای ال تب به جوړی او اغه او پریشی اغه او تیم کوکینګ کوي اغه ما او دغه او پریشی والی لگی یرا اغه ډیر خین انسان نه نه پریشی دی پریشی هم یو خین انسان دی خو ولی او ډیر ډیر خ کوالټیز دي دي کی احمد بالکل نه دی خو دی خو سبا جدا کړ دا ورت دی او جنگ جگڑے پک نشتا دے بالکل عزت کئی دخل کو بالکل او ماشاءاللہ دس خلق زم پہ ایوٹی چینلز کے دیر دیا رہا بالکل صحیح خبر ہے دیر دے دس کچھ دا کم دفعہ سات خبر ہے والا اگا تو سوچ سوچتا نہ ما ویل چے دوی یو بل زکا فختے چے دے غوم سپی فختی دے دیم فختی بل سنا ما غتم غوخی او دا سکار دے چے پریشے چے دے خوخیم دے غوم خوخیم او کدا دی سپی فختی کنا امچرا او پریشے چے دے کنا خپل سوے خپل پیچ دے کنا ابتبات تبے بوزی خو اگلے میں ورنے کی دا ولی بس نہیں ورکی اگلے نہیں ورکی وجہ بس پتہ نہیں نا وے زے کلی تبڑا کنا ما تا سوئی وئی داد د کیر نشی کولے ہاں مسئلہ بلا دا اگ سلامت سپی پکار دی ہود دی ٹول ان فٹ سپی اگے وجہ دا چ دا وے زے کلی تبے ام کنا ما تو خو صرف چوکیداری پکے نہ بے لمبے نہ بے خیال ساتھ نہ بچو تو روٹے سے موار کے نہ نہ بل چ چل کئی اغال تا کلی تا بوزی بے والا الفی والا گئی پا دی غوگونو غوگونو والا جک کی او سپری پی وکی رنگ بدل کی او یہ چجی سپیشل کتا ہے چجی سپیشل کتا
پاکستان کے خدا مین چھ پخو سے مختلف فوڈ افغانستان کے لکھ سے ترتیبی افغانستان کی مغ دان تیار ہو بلکہ غلط ادا سی چھ سحر کلا تیار اوشی حمام کی کسان نو بیا مون سلار شمون نو روس بیا مون گشپی کے کمرہ کے دسترخوان خور کڑائی ڈرائی فروٹ پاگی کی دو سراسر یو دسترخوان اوار کو نو آگے بانے ڈیر زیاد ڈرائی فروٹی تازہ میوائی جوس ور سارا آغا ور سارا دو او نور دا سیزو نو مونگا نکو غلطا دان جوڑا ہوئی نا نا دان جوڑا ہوئی نسو جوڑا ہوئی ڈش سا جوڑا ہوئی لکا او اسو چھے روجہ تیرے شوئے دا دا چھے دید پارا چھے مثلا زیان نقصان اونا رسی گی نو دید واجہ نو مونگا بیا دا سیکو چھے شولا پخو شولے سرا بیا گڈوری غوخ قورما جوڑا ور سرا نو زکه دا یو خدا د شه دی یو میاش روزه مونې ولي کنا نو هغه چې شوله ور سره اوخري نرمه هم یې میده د پاره هم ډیر فائدہ لري نو شوله اوریږي اده او شوله اوریږي غټ اوریږي اغه اوریږي ادم نو بیا موږ هغه کو غرمې د پاره او نور نو بس دغه سیزون انت نشي پرې شي تاسو سره جوړه وي په خپل سره کوکینګ کوي کنه او زه بالکل کو عيد په خاص ورځ چې کومه ایست چې اوله ورځ په هغه ځکه چې جره مطلب ما کور ول دغه وای چې دا بچی گیش دا مور چنا چار جوړي سر ډیر مزدار چنا چار جوړو ماشاءالله نا مطلب مور خو می لګي دا سمیا مویا خو جوړي کیر شیرم تیاری جی خو زه سپیشل چې کوم دا کور چې عيد په ورځ باندې چنا چار جوړو هغه به ټول چې موږ سامنے خلک راځي اچھا زه ورځ نه بقاعده لگاتار درې ورځې جوړه لکه چې بیا ملمانه جی ا راځي هغه چنا چار ټوډې زت خوشي هغه چې دہی بلې مشکو په چاټ کا ټوډې مزدار غوندي اشیر خور ما بغیره می مور پخیا غزنه پخ مطلب دا دی چې پریشې ګورې ټول کارونه وته ورزي تکړه دا صرف خبر نه نه ورزي دوباره کوکینګ اویل اخلم ټیک دا لطیف کوکینګ اویل دی زما سره او دې کې چې دې نو زبا چکن کړای هم جوړو زبر چې اوس لکه دغه جوړ شي سټیم تاسو پخوي سلکه تیل زدې کې لږ زیات اخلم ځکه چې زبا چکن په دې کې پہلا فرای کوم به اگه نه پس پچ دے سبا کوم جی دا ایکسٹرا چکم تیل دی اگه بیو سائیڈ تک ما او نور چ دے نو نور بل کپ دی کی ٹماٹر بیا ہن پس شامل ہوما سنگ چ شنواری کڑائی تا سو جوڑی یا پریسٹورن کی کڑائی جوڑی گی واہ کی داسی دا اگا سسٹم تا جوڑے انشاءاللہ دا کیا بات ہے یار بیا ہو پکار دا تم کھلا او کھایا او کھانا بیا ہو پکار دا احمد چ من خبر بند کو او صرف تا خبر کی تا خبر کی اچھا احمد شیر لگیا او خبر کولے خو یاسر شاہ جی واریو شارٹ واخستل شارٹ چھ خوشا جی ڈیر زیاد سیریس خپا خپا عید موقع دا شاہ جی خیر خدا نن مو لیپ ٹاپ نی ولا دا اخر دا مسئلے چ جی نا دا عید دا مو لیپ ٹاپ نی ولا دا اخر پورا جیم پروگرامو نرا روان دلتا بے خبر نرا جی باقاعدہ با برج برج سسٹم دے بے خبر دبئی کراچی لاہور اسلام آباد چ دے دا ہیڈ آفس دے دا یو انٹرنیٹ کی یو برج سسٹم ای اگوی التا پ کمپیوٹر کی یو سخ پروگرام کی دی او منگے دلتا رسیو پس چیدے دا راشی دیر زیت سائنس پی کی شاہ جی داز دنگا سویم اکلی زدہ داز منگا اتلسم اکلی زدہ اتلسم اکلی زدہ نو پا اتلس کالا کی یو معشوم چیدے اگا زوان شی مطلب اگا تا آئی ڈی کارڈ ملاو شی آئیڈنٹیٹی کارڈ ہوتا ملاو شی نو اس ماشاءاللہ خیبر چیدے اگا ظلمے چھو زوان شی نو چھ زوان شد دا زوان پا دی اتل لسم اکلی زبانے کم خیستہ خیستہ پروگرامونے دی دیر غٹی غٹی شوگرانے لاؤ زکا کتون کی بدا وقت احمد جی سن جی سنگ دا ٹرانسمیشن ختمی کی گنا جی جی نو خلق بدے تا پا انتظاری چی کوئی خیبر بانے ما کم سو فلم چلے گی کم صدا سے ڈراما با چلے گی کم گرینڈ شو با چلے گی دا با مونگ تا ہوئی ہے منگا نا اختر ورازی چی دی کنا اختر ورازی دی دری ورازی باز منگا چی خفرونی چی دی آغا با دی اختر سپیشلی او بیا دو ورازی چی دی کنا آغا اتلسم سالگیرا اتلسم کم کلیزا چی دا دی آغی دی نو پینزو ورازی خفرونی دی او غٹی غٹی شوگانی دی یعنی خوگ اختر دی دوبای ندیر غٹ شو دی او بے دے دا اختر جنکشن آغا دے اگے نہ پتہ اتلس کالا بے مثالا اگے نہ پتہ شینو مینو گرینڈ شو دے فلم دے او دے جلکو نہ بات کارا کو ہاں اس دے یو خبر کول غاڑما چے اگا شامل دا سوچ کی چیزے سل پار راوختے مگر نہ شامل تپن دا
शामिल भाई ईद का मौका है, हल्का हल्का सा बैकग्राउंड में ये बजता रहे, कोई पश्तो की धुन बजती रहे, लतीफ कुकिंग ऑयल मादी के लग जियातो अगस्तु चिदा चिकन जपदी के खतरी के सरा फ्राई कमा और चिदा कला उस खतरी के सरा गोल्डन फ्राई शी दे रंग चिदे नो आगा बदल शी जब सकोम चिदे देना चिकम फालतू तेल दिया गबराउ बासमा और पदी के बाद रख शामिल कम वरसरा बर टमाटर शामिल कम शनमर चकी मालगा और शनवारी रस्ता से चिकन कढ़ाई चिदे नो आगा सही दा अलग टाइम चिदे नो पदी के बलगी लजीफा चिदे नो से जोड़ कु शीर खोरमा शीर खोरमा शीर खोरमा खोरमा दगा तवई दे चुहारो खोरमा बिल्कुल दा पे जना दा खोरमा दगा ना जे तसो खोरमा वाई जमा खो गरोरा लजीफा पुईगी ना लगे पुयावा से ना चितवे से दा पखई ते ने गाइडेंस कवा न बस दा चीने न जका ची ब्या बे खरुम बुंगा वरे लजीफा नो खैर द कनन दिस फजीदे लियो फड़ा रे औरस ऐसा ऐसा फड़ा फरे कनन फजीदे लियो सो गुदा होन दा हां जी दा चीन दम तैयार सु अच्छा अहमद ना वेल शाजी लक दोर जबरदस्त प्रोग्राम न शेवल सीद मौका दा غټ غټ پروګرامونه غټ غټ شوز ایون کې فلم تاسو لپاره با اونر کې شو دین علاوه چکم د مور روال ډیر شوز دي کم تاسو نامونه شجوله یعنی دوه سال ویخ پروګرام دوه سال ویخ پروګرام او دا چکم دا اطلسمه کلیزه د پاغه موقع من تاسو لپاره دا پیش کو اچھا دی یو بل دا مور چکم دا مسافرین ورو دي کنه چکم بهر ملکونو کې ناسي لکه سعودي عرب کې اخو دي خو غریمان ټول خیبر ډیر شوق سره ګوري ادا سه موکو باندې مور چینل ایو چینل دا ډیر شوق سره ځکه ګوري چې هغه ته وایي چې مور د خپلې مینې او د خپلې خټې خوشبوې په خیبر ناراضي نو دا شوګانې او دا چې کوم دا ډرامې دي یا چې کوم مورال سپیشل سیزن دي کنه هغه پرم دي چې هغه نور هم دوه یعنی لکه شتا ګوره کار ډیر خراب شو کار بریک تلار او تب دما علی خامخال تا کیمرہ میں دما تاسو ولې نه کړل نه شي نه کړل دما ولې نه کړل تاسو تاسو او مشرا جی سی دا وګوره فورما چې نو تیار شولا او فورما چې ته راکړه دا ځکه وې ما چې اسنه چې بیا پروڈیوسر سے وای جدا وګوره سوي ودنا دا سوي نه وګوره او دا وګوره مونږ وته سره فورما ریډي بالکل ریڈی دا او مونگا دا جوڑا کا لطیف کوکنگ آئل کی او دے وی وینا دادا جی دا غذائیت میں بھرپور جوان چی دینو آگا کتا ستے روان واری تا سو دا استعمال کے کولیسٹرول نا بالکل پاک تی ویٹامن اے ڈی این ای پا دے کے موجود دے او تا سو کا دا خپل چا پزڑا کی کزی دل گوارے نو بس دے دی کسا پاکا کا یا غذائی کا با دے وی پزڑا کی تا سو خاما خا کس کی چی دا لطیف چی دے نون دا اعتماد دے او تا سو استعمال اولا شے وز بریک واخلا وہی بریک تو واخلا لکھ دا بریک دے گئی مانا چلو سو بے واخلا گرانو کتن کو نن چکم دا مورال خیبر سہر پروڈیوسر لانچ سپیشل چکم عید مورال تاس پر پروگرام دے اگے چ وقت لے دا اوس وڑی ہون دا میول چ تبل پلم جو جلیل صاحب اخلوبا وڑ شتے دما جی گران کتن کو ویلکم بیک یو زلی بیت آستا خیبر سہر پروڈیوسر لانچ عید سپیشل شو چی مورا ہر کلے وایو گران کتن کو ز پروگرام سے آواز نیم تاس سر عید سیلیبریٹ کو ما عید چکم مورا پڑھ کے عید دا مطلب رمضان مورا پورا میں سے روزے دے رکڑے اگے نہ پسرا خدای پاک دا خوشی مورتا موقع را کڑی چی مورا عید سیلیبریٹ کو او دچ زے آواز نیم مورا سرا نظیفہ دا مورا سرا جلیل صاحب دا مورا پورا ٹیم دا احمد مورتا مزدار غوندے خلے پخلے کئی شاہ جی دور سیڈ فیس رکھڑے چکلو گر بگے ٹرک تاسو دل تا یو پہلے نیو پورا پورا ٹیم تاسو پار دیو تا مجھے موجود دیو چتا سر عید مناو کو او امید لرم تاسو وال چکم عید ورج دڑے رمضان برمانی شو خوندور برمانی احمد شیر دچ شکٹ کے سنش نمبرش کرے ٹماٹر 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 کٹ گئی ٹماٹر ولا کدا سے مرچ اڈا تا چتا مرچ ڈرتا کٹ گئی نور ہے یو کامیڈی خبر میں زین کے اگلے نہ ہو زگرے لکزا اسی ابرپٹ کامیڈی نہ احمد پزڑے وانے نہیں اسی سچ نہ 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 سچی کو نہیں خبر دا بالکل میں شاہ جی نے شاہ جی بنن ٹیٹ ناشتہ پدیو کی کنا چے روزو نہ پہلے صرف انڈے پکوڑے نہ صرف انڈے یاد دیشو منگا کمپلیٹ پورا روزہ منگا دی خیبر ٹیم پورا ٹیم چی دے پروڈکشن جلیل صاحب نعیم اللہ
شبیر صدابار احمد شیر عارف قاضی ز منګه ټول په پدیزی کې روزه ماته ولا زبردست زبردست ډیر مزه وکول مطلب دلته دغه سټ باندې تاسو ډیر مزه وکول کیا بات دعا به مونږ ولا اچھا به مختلف شین راوړو او مونږ په کې د زمزمي قسم شربت راوړو او شاجی به یو شربت راوړو احمد پتنی چې سبا به کې چولو ست هغه کې دا زمزمي شربت هغه کې به د اس اچ او مینا نن پریشې چې دا هغه پورا سمه ګلدارا شوی خوشحالی والا او جان من چې پکی لفظ جان جان تقدیم میکنم وی د ګلاب د ګل غټی شولې کڅنګا د ګلاب د ګل غټی شولې کڅنګا والله اوس نو د یارې شولې کڅنګا والله ډیر زیات زورول دی اوس یاد کړي والله ډیر زیات زورول دی اوس یاد کړي جوړ لاړ مردانه شولې کڅنګا کمال کمال مردان والا خلک خو خوشاله کړ خوشاله د مردان خلک د خوشاله کړ اوس د پیښور خلکو ته پارم سره ډالې کړه پیښور خلکو ته سمه ده ولی نه زه پرونه په لړ کې به ډالې کوم او ورته صحیح ده کنه روستو به بیا نه کیږي اے پیښور لکانو ملکانو نه نه چالو ته نه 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 زه تاسو ته خبر کوم شاهزاده ته جلیل صاحب یو تاسو ته خبر کوم نظیفه شاعره ده ټیک ته دو ماندی آمد کیږي چې کله دو موډ صحیح سی کنه نو دو اکدم روان یم اخ کستم ډالې کی چې کله زو نه نه دې خوار موډ کې نه نو دا څه مونږ چې ته زمونږه چې کم رور دی کنه د دې چې کم کور والا دا څه کوم نه چې هغه موډ کی کیسه خوراک د پاره او دا او بیا شیرونه وي دا څه خو زه خو چا ته دا دا خو دا زه چې قدم په قدم دم او شیر یادوم سم خو نور فسنه بس دې غریب و چې بخلی جوړي ورته شیر نه تا په کوم غم کې چې دا شیر نه وای زه بیا شیر نه وای ما پریشې ته غم نشته یو شیر هم نه وای نو هغه خو ما ته پریشې ته نه ورځي کنه نه نه هغه خو پته دا غدوم شاعری د غم سره ډیر تعلق ده ناکامه یو غم سره اسه شاجی دا د هر چا یو صحابي وی کنه مطلب زه په هوبیز براشو دا د دیو زما خل یو هوبی ده هوبی ده شو تاسو صحابیز دي لکه تاسو ویل شي سره ما تاسو سٹارټ کیم ویلی چې ما هوبی سې کمی دي هغه موسلی خو دغه پټ ساتنه دي او دغه چې کوم پټس می ساتلې غو سره مینا کول او خیال ساتل پټس کوکه ویل شي چې کوم پښتنه چې دا کوم کوڅه دا په انګلیش نه پوي غنو په پوي شي کوڅه دا وړي چې چوک پرندې ساتي چوک پښوغان زناو ساتي چوک د پښوغان چوک سپي چوک توتيان لکه ما دغه سره ډیر مینا کنا هاو دا ورځ دې مې خام ساتل مې خام مې ساتل ها خرګې مې ساتل شاجی تاسو سه هابي دا یو هابي خو خیر ما ته پته شته خو زه بهر تاسو په خپل لګو وای کتون کتا پینټینګ میرا زما هابي د سي رنگونو سا چې رنگ پیټرن جوړول رنگونو سا پیټرن دا جوړو سر جوړول زيت زما یعنی هابي چې دا چې څه د سي ډیزاین کم چې ویلډینګ کار وو شي واغه شي جوړ شي سو سکلپچر شي انسټالیشن شو د سې څه دي او خوراک هم مزیدار شي زبردست چي کیا بات خوراک خوراک تاسو جوړول شي ها ها خپل ساده خپل کم خوراک چې ده کنه زه تر د غوخه شو او د سغینه مختلف نه موږ باندې هم کول نه د خپل لید مو کو چې موږ باندې ځل خوړل کوم او نه مې گاوم یو ځل انیورسری وو غر کیو نه کوم مې غر گاوم وتا ایک انیورسری وو جلی سر تاسو خپل هوبي مو ته وایو ورا دا سې کار دی هوبيز بز خپلو ما جلیل صاحب هوبیز ما ته پته دی شیرو هوبی زما هورس رائډینګ زما حکم زما والد صاحب زما بارے کی ہوئی چی ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے بہت نکلے میرے ارما پھر بھی کم نکلے پھر بھی کم نکلے آئے زما دی خواہشات او دی هوبیز پسی ویل کنا سوئمنگ زما شوق دی رائډینګ زما شوق دی تیز بائک چلاول تیز گاڑی چلاول زما زما سنگنگ دو شوق کے سنگنگ نما اچھا نظیفہ تاس ته پدشت جلیل صاحب سره ډیر زبردست خوندے مطلب هغه نه دغه غوړه تاس څه ورته وای دوته غوړه تا غوړه غوړه ورته وای کنه اس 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 غوړه تا اس یاد تاس خو استا زبردست اسونه دی ور سره اس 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 څه مالی دل یو ورځ دوی سټیټس کې معمولی د څه ښه هغه ته څومره مینه ورکول څومره صفا خیال دا غیر ما کتلی دی کنه ولې دا رښتیا دی او ایون کې دا څه خواګه اسونه دا څه ټرین اسونه دی کنه چې زه پکې نه سلم کنه زه کوې ریدم نه
اشیر اداس اشیر ما سر بس لگیاو ما ویلا یار واقعی ٹرینڈ دی پراپر کنا پدے موقع مانے چا لگ میوزک ہاں میوزک سندرہ شیدہ سنگا میوزک سندرہ اسے جلیل چی سندرہ ہوئے وائی دا خوبا توفان راشی جلیل سا آخو بہو آئیو خو زمین مکانا اختر روز دا شاہ جی چی دس سندرہ خلکو تا ڈالی کو چی چتا دے ہو خم شعور سندرگاڑی یادا سی ہو نو کم یو ستاسو حساب سر با لاول خو دیخ پل اویل گنا دا دیو دا خواخی وشوا ستاسو دا خواخی با کم سندرہ نو زخوئے ما چی بول نہ کوئی سنگا جو دا سی بکو چی موجا سنگر ستاسو کم یو خواخی زخوئے ما رئیس باچان دے آرون باچا دے آرون باچا دے وقتی مونگا چی دے دا شاہ جی نا دا آغی فرمایش تا پوس کو آو دے نا پسو بیا ستاسو دا فرمایش نا بری ٹک شوالی آئے پر تا سو چکی جی شاہ جی بس دا دری چوائش سنبل لیوا سندر ہے سنبل زی کتن کو رازی چی دا سنبل پا آواز کے او خوندور شانتی سندرہ تاسو تا ڈالائی کو او کوکنگ مکنگ مروانی پا کورنو کی وسرا وسرا خویند میں نے پا کچن کے بلگئی دا ملمانہ بزی رازی او دا سندرم پکین جو تا چپ بام باندی ولاڑا وی تا چا تا قتل خلق زما پنندارو چی ما تا تا قتل خلق زما پنندارو چی ما تا تا قتل تا خوبیا لاری اس پر وادی پا ماو نکرلا تا خوبیا لاری اس پر وادی پا ماو نکرلا زچی بیاتلم پٹو للارمی بیاشا تا قتل خلق زما پنندارو چی ما تا تا قتل خلق زما پنندارو چی ما تا تا قتل زبردست زبردست میرا جلیلا جیلے دی میوانا ہی کرا سانا پا دیسا خلق چر قتل ہم نے داختر مبارکی ہم نے نکڑی دا سی او خیستا زمزما واہ واہ کیا خیستا اچھا ویسے نظیفہ خوان خوب ذکر آئی سی چو دا طول دا غر ونچو دا ایدی ورنا واخلو اول بدا شاجیر ونچو بیا بدا احمد شیر ونچو خیر احمد شیر غریب خوال رڈی مور تا لگیا داخلی پخلی کئی لگا دا پراو پر ایدی را کئی دا جلیل صاحب بلوش کو جلیل صاحب جیبون تلاس کے یا زمونگ ایدی مونکار ایدی بغیر شورو دا زبا بیا گورا مجھے چاہ جیسا کئی نا نا خوش قسمتی سا پیسی پا گاڑی کی پراتی دی ما داولی گدا سا خبر دا خیر دا سوک بور پسواستا آغا ما دا سے نوی بندل ایک دا غل آخیس تی وارول ما آو کنا خوی کنا خیر دا بس ما قبولی دا آغا بدار کو خوزا دا پروگرام ختم شی بے بے گاڑی نا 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 پروگرام ختم سے بیا خوی نمی دو آفتا چی تیشو دی پا دیوالو لگا زایر تالا میں 200 روپے ایدی او مانا لابا نو باز دل تبرا خیر ہے خیر دے 200 روپے خوصا ایزی پیسہ بے کم دارا ایزی پیسہ بے کم دارا پروگرام کے برا کوئی مستقیم ما تا بکر دارا کوئی نظیفی تخمو بتا مال اکاونٹ نمبر راکا تی ایزی پیسہ کے میں چیتا کم نوٹر نموشی دار نوٹر نمو چاہتا ایشی دی بے آگا ما شمال لو تا تو ما بیخی دی غاکا نموشی ما شمانیو کرن نظیفہ رکھتیا وائی مو خم ما اگر پخلی طرف تا بلک شان دیو گورو چیدے پخلی دو تیال سرے دیکھا چاہ گورا ماشاءاللہ ابھی ہم آپ کی طرف نہیں آئے تھے آپ ہمیں ادھر لے کے جا رہے لگا زیادہ رو خیار کستا اچھا احمد شیر مانے کا چورا گرمی والا گیش دا نو ٹماٹر رو گوندی سور سی سور شیوا او خرابی جنے مجھے خو میک ولی سی خدا سڑے نا خرابی یہ وجہ دا کنا ٹماٹر ورنہ جوڑ دا چی از خراب شما کو خراب ہو کے بنور سے خرابی او بل دارے چکڑائے بلکل تیار دے جی اس پدی کے زپا بلکل اینڈ کشن چکے ماں چھدینو آغا شامل کرو او دے سارا چھدینو لوگ گونے شنہ دنیا چھدینو آغا شامل کرو شنواری چکن کڑائی ہاں شنواری چکن کڑائی بلکل یو خبر بل دادا چھ دا حقیقت تے لکا چھ کل مخ کی مخ کی شورو شورو کی منگا ٹی وی تر آگلی انو دیر شوک پمو جی چھ پروپر طریقے سا دیرا شودا سے سٹک تیرا تاو لگئی او پفنگ دے سری روشی او ہیر سٹائلنگ دے روشی دا وغا ٹائم تیرے دل سا بندہ میں چھوڑ شی او دا حقیقت تے چھے وقت سنگ تیرے گی بندہ میں چھوڑ کی گی سکینم کھولی شی پخپلم خوشی نا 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 دا خبر دائیم دا خوتا خپل اکشلے تدا پاس کچھن ترمخ ولانی چولی ترمخ ولانی نو زبدا سے کیر موسلی غریبان چکم سر جی دا موجہ خوندرش کو خلق یا بیام میک اپ کو او دا ہو رہے ٹماٹر لیکن دبل جنہیں یاد ہے کہ میک اپ خطا سکا ہوئی کنا خوزے خطا توائیم سے تو میک اپ دے پارا جوڑ شے نہیں اسے ہو کچھ میک اپ ہو او وقتی دا سے چلو چے وقتی نا رشتہ یا ادبدری و رزمخ کے خبر دا جلیل بھائی چے ماو نظیفہ یا پروگرام کولو نو تاسو ورتبائی چے نا تاسو احمد دا تا خو خولے او دا نظیفہ دا غصے والے نا نظیفہ تا تا مخ کے نا تاسو توائی
ایما پلاستر کړه وغسنه جی کړي یار او کنه دا خولي خولي نظیفه باندې یو ساس کې نه خولي نه خولي نه راغلی ځکه چې مشیر زما تاثیر لاندې راغلی و دغه زه تا ته اوسه میډیکل میډیکل پوینټ اف ویو به ته دکې و ما مشیر جی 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 کوم چې میډیسن کمپنیا نه غنا هغه کې چرې هم هغه پیکینګ کې غنا سړی امپلوی نه ساتي صحیح د کای ریزن نه سړو باندې خوله راځي خزو باندې خوله نه راځي خو زما نه راځي دای په لاسونو خوله نه راځي نه دومره نه راځي اس کمپیرډ ټو سړی غنا دلته موږ سره نوم یو څه مغسته موږ ته پته ده چې چرته زموږ دا چینل دې ته نږدې میډیسن کمپنی نشته نو که تاسو خیال کړئ ته ټول زنانه راغلي چټي چې سکیږي او داتلو ا ریزن دا دی چې کله هغه پیکینګ کوي کنه هغه غوتو باندې خولو راتلو مقدار لګي نه یو بل ریزن هم د زنانه خستم ډيري نظيفه بالکل دقیقه نه او بل دا دی چې تاسو وبو اتمان کم اسکی او به چې تاسو زیات یو بل خبر هم د دام حقیقت ته مایند کوي ما چې زنانه تا تنخوا کم اور کوي نه کنا بل چالو نه کنا دا ولې ډیر هارد ورکینګ سخت کارونه کوي دینه کوي خو نه سی ټیک ټاک یې وو خبر دا خبره غلطه خبره ده دا هغه کار نه کوي خړی په ټول اولاد بار تباو بربادي خورو نه ډکی دینه کوي خو دا نه ایسی کې ناس ته حالته بس خو یاره شاجی دا په دې روزو کې نه اے په دې روزو کې په کورونو کې چې دا زنه نو کم پخله کړی نو دا ته احمد نه تپوسو کې احمد تام د روزې پخله دا نمبر زه تر جنا کوي وای ا نمبر و کې واغه وای دا آسان کار نه مده زه ته یو سړې نه نه وای دا سي او ګورا کای په دې کې څه شک نشته رې چې ک زمونږ فرند دي یا مین دي مودي یا کور والا چې کمی دي یا وای دي په دې کې شک نشته چې دا وای زمو واري نه مونږ نشو راکول ماشومان چې دي یو یو ماشوم سنبالول اغا سمره مشکل کار دي اغا اسې د دې په قدمونو کې چیرې نو جنت نه کې خود لشي دوی ډیر زیات مهنت کوي خو د دوی خپل یو کار ژوند دی د سړو د نارینه خپل یو ژوند چې هغه باغه کوي بهر ته بار سکي خو یو واضح خبره ده چې خزه ته نشي رسیدلی تاسو موږ د خزینه ډیر زیات کارونه کوي ډیر زیات کارونه کوي هم درته نه ده نه مله سړی سار را پاس یو خطر پر ورځې زور زور بس خاوس دا خبره خو صحیح ده چې یو کې سیده جمعه ته مونږ وکړو به ته اجي سیبو جنہ کوي لګي و باجا پورې تیار اجي سیبو دا نه ختم د کور کارونه ور باندې سیم دسه چلو شو چزراغه ما میکاپ روم تا نو نظیفم تیارې دلا او کرنوم تیارې دلا نو زلاړه ملتا او ما داسه وکو داسه داسه می کوراو تم زه تیار ما تی ته تیارې کینه نو ما تم زه تیار شوم کنه داسه وو کنه داسه وو خو ما ته پته نه و چې تا وخت گلگل وهله او ما اسه می یس وو اسه می وهله او سه گلگل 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 اوس یو خبره ده دا په داسې وکړو کنه ټیسټ وکړو چې موږ ګلګل سمره وهلې او د دې ګلګل بم دا په سامه مانا هغه دیوالونو چې چونه نه را پریوځي ټراک راو دا وګوره دا وګوره دا وګوره بیا پختر راز چې موږ دا لوند کنه دا کپڑا زما سره لمده ده صحیح ده جی دا وشوي وګوره دا دې وخایي په دومره انسرشن دی ولګي دا نن خو اختر ورځ مونږ مجبور یو چې لیک زره ځان باندې خو دا وګوره ایسو مې نه کړه به دوباره کومه کپڑا درته خایب دا اوس تاسو قتل اوس دوباره بیا نه ته خود دې دوا چې نه شو کولای چې کنه ته کوې کې ته خو دې نه نه وای چې تا مخ کې نه کړی وو میک اپ نه نه دا نېچرل پینک کلر دی نه قدرتي دی پینکیش دی شاجی دا سدا چې هغه دار نه کوي ځکه چې هلته هوا ګرمه ده کنه حرارت هغه زیات کی ګرم زیات ده نو کاغه او کی هغه خرابواله الته راځي دا شنواری کړای چې نو بالکل تیار دی او دا به نظیفه باندې چې نو مونږ خپل نظیفه ته نن نړم بنی زل اصل کې لاونج کې زموږ سره ده هغه ته پته نه چې دا مونږ کم کې څنګه ګړ خلګ یو مونږ داسې لګي چې څنګه پروډوسر چې دی نو یو وی او او وخت سره سره به تاسو واو محمد کلر زبردست یار کلر سم رخ کولاو او کلر ډیر مزیدار چې نو هغه شو او وګوره مزه او سره روانه مزه بچی نه هغه شاجی شاجی لګي دا غټولو انډو کسرو باسا او جی جی روټیاں لے آو افغانی نان او نن جو هغه مې عمر کرے په انتظار کې روزه کې ټوله روزه کې موږ افغانی نان ډیر شوق سره خورو بس افغانی خو افغانی ډوډۍ ده نو هغه ډیر خوندور دی هغه ډیر مزیدار غوندي مزیدار مزیدار خند ظیفه یو هغه داش والا روټی دام د افغانستان ټریډیشن دی داش بلکل داش معنی آلته داش معنی پخیږي تنور کې اکثره ډیر زیات پخیږي او د دې ترڅنګ داشین هم بعضی خلک استفاده کوي
او ډیر خلک ډیر خلک دي چالت دا کورونو کې چې تنورو نه کنا هغه هغه نه استفاده ډیر کوي دوی دوی ډوره ډیر خلک دسل کوي هغه ډرامې خسته شان ډرامې کې پاک کړ هغه باندې دسل بالکل هغه پاس کې په خیاغه ته پاس هغه زه تر بار ملک سعودي عرب او عرب امارات کې دا مسافرین نه دي هغه دا هغه د زمونږ زمونږ علاقو کې جی بنو سایت ته دغه شیډر کېږي ودونو کې یو عادت زلانه منو ال ته روټي پرتی وی کنه زه حیران شوم چې زه کټ کم دې کم لکه دا صادر پشان دې سره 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 لپیټ او کړو نو مازه ته اوس کم نه کټ نو تاسو ته خبرو کوم دا پاس تي پخوان ما ته راځي دا څه وې جنکو ته دا هغه دانه چې کم کمال یې غره دا هغه سایت ته نه جوړو کنه دا بیا هغه خدای دې زر وا دا کچ به دا پخې خام هغه طریقه کارم ډیر مزه دا ول به دغه دغه سکو بیا دغه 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 بیا دغه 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 بیا دغه هاو کړ بس دې هغه دا دومره سایز کی دومره سایز کی اچھا اول به دغه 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 کو اول لاس سی کنه فاین نو بیا داس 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 نو بیا خیرم چم دغه دغه کو ورته بیا داس دا کوم اشاره کی کنه نظیفه هغه دیزه پوره راځي ها جی لکه دیزه سره ټچ کی دا سعودي عرب کیو یو په پخول او دسی هغه بدوم راغی ته شو سار وې پکې د سوار سار دسی اړه تو وز سم صادر د لوپاټا دا وروې هاو کنه او هغه چاول دی را مزه دا اے جی سیبو هغه ته مو پینډ جوړ او اوه اوه پینډ چې کوم فون کوي ما ویل کنه داسې ماته محسوسېدل چې روزا روزا دا او زه دې ټیم کې پر روزه کې به ما دې ټایم کې روټه پړل کنه تا ته ولې نسې عجیب عجیب ماته روزه کې دې ټایم ډوډۍ خوړل دې ټایم مزه دې ټایم روټه چې افطاری به مې وکړه افطاری به مې وکړه افطاری نه پس بیا سکار ماري سب مو کو چکور تلاړ بیا نه پس دې ټایم کې مونږ روټه خورو ماته داسې لګي چې دا ټایم د ماده روټه شي زمنګ یو مرګر یو هغه به روزه نه دین نو پټ سرګټو نه سوار به استعمال وکړ اخر پر راځم چې ته پټ شوی دې سرګټ کی اخل کو ټول وس روزه ختم شي راو نه نه سام کا هغه لو هو دا خبر ته کو شاجي دا ما شرم کیږي اچھا زه پېت پر شهور کې مای روزه مې ما ته خونه لکه غيو وه مي هغه وه غيو احمد خدا سهار سهار وخت د زړه سره ته خدا ته رائټ کوم جی خا زمونږ د مرسیال چې دینو هغه لطیف کوکینګ اویل ان بنسپتی جوړون کې زمونږ مرستیالو امول انمول تبزوې مجي چې دین انسرشن چې دینو هغه د واخلي زکه چې دیم بیا خایلو دا زما د دنم یو ډایرکټر دی چې دینو هغه ټاټه مارتا هوا چې دینو هغه وای او د غسل کا وای نو د دې لطیف کوکینګ اویل بنسپتی جوړون کې زمونږ مرستیال او د غوی بنا دادا جی چې وټامین اے ډی نه بھرپور دی او دستا سو کا د صحت ون جون چې دینو هغه تیرول غواړي غذایت نه ډګ ون تیرول غواړي نغې د پاره تاسو کې چې لطیف کوکینګ اویل یا بنسپتی چې دینو هغه استعمال کړي دا د کولیسټرول نه بالکل چې دینو پاک دی او ډیر زیات خچ دینو هغه دی تاسو استعمالول شي خو ذایقه به تاسو درکای او خپل بدرکای مونږه چې دینو یو خوشیر قورمه جوړه کا بل چې دینو شنواری چکن کڑای چې دینو هغه مو جوړ کو بالکل ریډی دی چې دینو هغه راغلا او زما د دې نه چټی چې دینو هغه مو شولا په دې خبره خوشاله مچلته وو استاد سره په کوم کې زکه چې ګرمۍ ورانه خراب کړي ګرمۍ خراب کړي سوټ دم ګرم دی ابل سوټ دم نن ما اسی ما خپل نه وګری شتل چې ما سلور سوټونه بدل کړی دا څه بس او و کو یم از ا پوهم دا ته څنګه خبرې کوي یار شاجی رښتیا نه پټیږي کنه ما سلور شپې نه اختر کړی دی په دې څه چل شو نه نه اوس خلا سحر د شروع خلا اوس شوی دا د دې نه ورسره نه یو مې بدل کو هغه نه ټیکنیکلی سلور سوټه بدل کړی دا ټیکنیکلی کړی بیا و پېژسته یو مې کله بدل کو کنه نه مې خوخ نشو دوی مې چې بدل کو هغه مې بل کم خوخ نشو درې مې چې بدل کو بیا مې پکې هغه لګون زیات کم خوخ نشو مسلورم مې بس بیا دا بدل کو ما یې مچ زه کوم بد یو خبر راته و کوي دا روزو کې څنګه چلو تاسو روزي نیولې وی کا روزي تني ولې الحمدلله روزي مام نیولې روزو زوم نیولې نه احمد چې ثانک یو سو مچ وشاله احمد لش کو سمارټ تا شروع نا چې مودل فصل ہے او وے جان بیا سټ کړه دا اچھا ویسے شاه جی او جان کتن کو ایک موقع دا او خلق کو تک راتک بتا سو کر رمانی کوشان موکی دی کوشش کو چې ایک گت خپل آٹھ گوان چې خلق تا گورو دې د سه غریبان ما شومان بغیر زیرا گرزی گله کې سل بخ غریبان لګی خیرات مرات بغواړي ناغم خپل غوشه کې شامل کو خیر دا تاسو لګ لګ ایدی هغه مشومان تم ور کو زکه چې هغه غریبان هم داسې ګرځي را ګرځي چا به موري چا به پلار نه چو په مجبوري نه لګیای هغه مشومان نن ډیر خاص خیال ساتو بل چې کوم بزرګي هغه تاسو کو ساسه رګو چې ګوري غریبان نن اید موقع دا چې چور مو واس نه کیږي هغه ته هم دا ایدی لازمي خاص په دې چې چل دې کنه پریشي
دا پښتانه چې دی کنه او جی دیکھو دا ډیر زړه ته کوالټی دا چې دوی د سیمو کراشي نو دوی ته ویلو ضرورت نه خامخا دوی یو بل هلپ کوي چې غریبی کمالدار مالدار پښتانه خو ډیر زیات امداد کوي د خپل پښتانه او ګیر چاپیر ګوري چې څوک غریب دی څوک مال زکه چې کمزې کې زو وسې ګملته چې څومره پښتانه دي هلته غریب پښتون چې دی کنه هغه چې څه پاخه کیا څوالي نو هغه بل غریب لور کوي شیر کوي نو پښتانه کې ګوره دا ډیر غټه کوالټی دا خبر نه بل خبره زدا کوم هغه ورونه خويند چې مرور دي هغه نه هله کو چې را پخلاشي ځکه چې دا کینا کو درت لری او غورځوي پخلاشي اختر ده نو خدای دې وکړي چې د خوشحالي اختر ولا بالکل داسره او ګران کتونکو خوشي موقع ده اختر موقع ده او موږ هم چیس کو تاسو به هم عيد انجوای کو خو فل حاله موږ شو چې وخت ده وړې شان د میول چې بل بل نه موجود ځکه چې اوس نور هم ډیر سامان ده شکر دیتا سکریپ یاد نہ کر نور دیر سکریپ خوشی موقع دا خوشی سما دا ایک کمک لو دا دیر کمک رہا لگتی آو تا سکر درمانو کتن کو واخ لئیو دما سے کسی دا چچی آٹا و گپ شپ و بروانی دا لانجی نے ختمی جی آخلو یہ وڑو کی گوندے دما چخان دی خوشحالی گی پجامو کی نزائی گی دخپلو خوارایانو سرا عرض تا رسی گی چخان دی خوشحالی گی پجامو کی نزائی گی دخپلو خوارایانو سرا عرض تا رسی گی سپ کم دے ماما دے ماما دے ماما دے ماما mama de mama de mama de mama mama de mama de mama de mama hey شامل بھائی کے لیے بھرپور تالیاں شامل کمال نکڑے زالے کمال نکڑے چی احمد شیر را گئے دی پخلی نو اوزگار شو خمو زیدار اس بل کارمارو شو غریب ستر علاق تباہ برباد دا او پدے کی چلور جوڑے بدلکڑی تباہ برباد دا پریش دا اس شیر چلور جوڑے بدلکڑی نا دا آل تزل آرے با ما جوڑا خستا کرا دیر کارو نے او بے مال درزی لے بیوار کم او جوڑے کارکو لے مال یار دا چنگ دا وی دیتا وی دا یو سادا گریس دے یو وی غوڑ گریس دے او دیدی دیر فیشن دے دا بلا غوڑ گریس ہے دا غوڑ گریس دا مگر بعد تو ویل مال یار تا دا کله ډیر ښه ښکاری پکچرز کې ډیر برایټ ښکاری دو مال سه فلټر خو دې پنه لول وینا نه دا کپڑا دې سره دا سوټ بیا ته ویني ما پکچر کې کتل نو بیا د ما ته ویل وینن سبا دا ټیک ټاک کې ډیر ان نه دا وو وو دا ټیک ټاکونو مک ټاکونو چې هغه اصل کې بالکل سلو موشن کې راځي کنه دا چې راشي د سر راشي نو هغه کپڑے شاین کوي شاین کوي مزه کوي نو دم ماشاءالله کدی دې خوشحالي ته لگا سي احمد لگا سي موډل کې پاسا ترا پاسا نو موډل کو کیا میوزک دیں گے شامل بھائی میوزک دیں گے کوئی انگلش راک اینڈ رول ٹائپ کا میوزک دیں گے انگلش سنگ شلوار قمیص میں چولن انگلش میوزک یہ پشتو ور پاور کو خوري کو چستا سنگ اے دس ما بیٹ ټول را شول تب فیشن دی وو بي خدا خدي را خاسته خبر ده بس ټول اچھا اس وظیفه خو نمبر نمبر ویل دي زما د خپل ډرس خان کو دا وز خایم تو او او ځا ټول بخپل فیشن واو اچھا نظیفہ کے لیے کوئی افغانی میوزک لگا دے واہ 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 اللہ
قصيده هو پرور کر روانه ټکر نو زبردست خراب کرو گڑا شب انیشا زا صحیح ولا گو دا خیب پہ پشتو ولا گو پشتو سے پشتو غنی میوزک چلے ہیئر سٹائل دا گجوڑ کڑے انگریزاں ہو میوزک پشتو میوزک پشتو گوڑی ایسے تے رادی خوش مے نہ نو وہی پخپلا اس لکل لک باشا اللہ سم سور تو انگلیش فلموں والا ہیئر سٹائل جوڑ کڑے اور اونن او وہ خدی اس تا سوا کو چلو میوزک چلو ٹک ٹاک نا اما چی ہاں سلو موشن چی با سلو چی گزرا جان سے ماں اس تا صحیح نو دوبارہ ہاں وہ دوبارہ سے سدا سی دو شاہجی پاس پاس میدان تروز پاس تا دوبارہ لڑ شاہجی پاس شاہجی شاہجی پاس تا سو پارا سڈیر درم سنگین اون دی میوزک پکار دے ہاں دس دھماکے چی پکے ایف 16 نال وزی غضب ناک ہون دی بارو درستا کتنگ لائک دیس ہاں او ڈش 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 ٹشکا ٹشکا ڈش چل نا خوفناک سا ویلن کا جلیل سر شادی شادی آ جائے ویلن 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 شادی آئے نا شادی آ جائے نا دادا شنے یار شادی آئے تو صحیح ویلن والا بھائی ویلن والا یہ یہ اچھا ویلن والا لگا دیں کچھ بھی نہ کاٹو وہ کہ ڈین ڈین ٹڈنگ اللہ چلے احمد کا خوشحال ہے دلی میں وہ پردے جی کہیں زبردست سسپنس خورول غواړم ډیر مزیدار سسپنس دی
مونږ یو د پروګرام کولو چې نظیفه پکې و او احمد شیر پکې و او نظیفه او تاسو افر کو چې مړو ایتاله بزا افغانستان نه جنې نه ولم واه څه غم کې وېس پرواونه کې چې ژوندې یم چې ژوندې یم برتا او څه کینورا پاکستانی منڈا افغانستان کی دل سندر ہماری بابی سندر بابی افغانستان نه زکه چې افغانان او پاکستانیان چې دی وزا سیدی ورونه دی دواړه کنه نو دې د وژن د دې د لا دوستي د خوالي لپاره موږ هم دا کار کوو چې احمد شیر ته په افغانستان کې و خایسته او خولي جنې ګور او هغه جنې ته سندر ډالې کوي هغه جنې له اما خسته ولې نشته دا دبر ډیر ډیر خراب ته پوسټ کوم چې کولی نا وست پوس کوم کر یار ځان خبرو ما اغه د پاره یو مزیدار غو نه سندره او سندره کم ای اغه د پاره یو مزیدار شخص وان ټو بی نوټی اغه د پاره اغه د پاره ډیر مزیدار غو نه سندره را دي چې انجوای کو دا سندره تم انجوای کا جی او ما یاد جی ګرانو کتن کو تاسو ټول ته یو ځل بیا عيد خوشاله ډېر ډېر زاد مبارک ساو دین علاوه پروگرام شو ځل بیا تاسو موږ هر کله وایو مزیدار غوندې رنگ رنگ پروگرام تاسو په خدمت سي موږ حاضر یو عيد خوشاله تاسو سره مناو کو نظیفه جلیل احمد شیر شاه جی او ور سره استاد سر مزدار غوندې خبره تر روان دي ماډلي خودو دوه سلو کړې خو چې دوه کله ماډلي وکړې بیا موږ غان تاسو احمد شیر په خوشاله مدد خو جلیل صاحب تاسو کو نړ کړې رشید احمد شیر او د نظیفه ته و دریدل نو دوه دا جای خوښ لې او کله څه نیدو واپس نه راتل بس سلیکټ شو سلیکټ شو زوس د اختر نه پس یو پروجیکټ کوم او په هغه کې ما ته لکه د کاست ضرورت اچھا هیرو هیروین ما ته یو کپل ملاو شو اوکے صحیح ده جی ٹھیک شو دا دی باندې ما خبرې کو ولکه مطلب دا دی چې کاست زما فائنل شو بس تشویش مکوا دوسر عزیز شما خود دیدین اونم ما بسیار زیاد خوب اجرا داشتیم و با امید از اینکه خوشتان آمده باشه شاجی باز یک رقم سعی میکنه ما نمیفهم که گپای ما را میفهمه یا نمیفهمه خوش ما نشد ما خواهد رو باید سزو خیس مز خواه خوش بیه خواه چه دیو میره مورد و سمجد ما دا خبر او کرا لکه سنگ چیزه پا اردو نو پایگم چه تاسو ما تارد سو وای زن پایگم نو تاس داسی پا فارسی ما اول چه شاجی دا کم اجرا چه مونگ او کرا دا غیر دیر خواه خشوا نظیفا دا اختر تاوز مونگ سر تیر کو کنا ستاسو فیلینگز دي چې د اختر کې لکه مطلب اغه زمونږ د افغانستان خويندې رونه چې څلک سخت حالات تیر شوی دي په دې وخت کې هم د وطن نه بار دي کنه او د زمونږ پرورې مګوري وطن باندې یادېږي سبا په کده سي خفغان طرف تمتلي او تاب چې سي ګوري سب فیلینګ لري چې پاکستان بارا کې دایو قسم ستاد ویم کور دی نو سستا احساسات دي زه خو چې زما خود تل تختر لتا سره خپل همکارانو سره بخصوص پاکستان کې ډیر زیات په خوخی سره د غشيبي تیریږي او ډیر زیات خوشاله پدې چې په پاکستان خلک دومره میناناک خلک دي چې دومره ډیره مینه ما ته راکړله بلکې ټول افغانان ته دومره مینه ورکوي نو زه په افغانانو ورونو خویندو غږ کوم چې پاکستان څخه نفرت مه کوئ بلکې دغه هم پښتانه دي لر او بر یو افغان یو پښتون ده نو هیله لرم چې تاسو په بد نظر ونه ګورئ دغه بعضې خبرې چې کیږي د دې څخه لرې واوسئ ولې په دې چې دلته چې کومه مینه ما ولیدله یقین وکړئ چې ما ته به خلکو ډېرې خبرې کولې ولې دقیقا زه دلته راغلم ما دلته د خلکو مینه ولیدله یعنی ما ته هر څه پته ولګېده چې داسې نه ده افغانان او پاکستان خلک چې دي ورونه او خویندې دي سره نفرت نه کوي یو د بل پسې داسې خبرې مه کوئ تاسو هم چنان نو او بل دا ده چې تاسو دا خبره وکړه کوم لیدونکي چې ما دم ګړی په سکرین ګوري هغه که په خارجي په داخل کې په هر ځای کې چې دي نو هغوی دپاره م افتخار ده چې د افغانستان په نمایندګي زه دلته حاضره یم او د افغانستان پر نمائندگی باندې پروگرام دلته مخته وړم نو ډیره خوشاله یم بیا هم زه ای وی ټی خیبر مشرتابه نه ډیره زیاته مننه کوم تاسو نه مننه کوم چې دومره خواږه همکاران می سي دومره مینه را کوي مونږ ته ډیره مننه تاسو هم ډیره مننه ځکه چې نظیفه مونږ سره ده نو هغه هم ډیره مننه چې نن عيد مونږ سره سلیبریټ کړي نو دغه یکجهتی سره مونږ سره مناو کړه عيد مناو کړه امن پیغام ورکړه ټول دنیا ته اسپیشلی افغانستان خپل ورونو ته دغه میسج ورکړه رشاد جی نو زمه ما دا اختر خوشاله نه دي دا خبرونه به رواني وخت ډیر کم دي او اختر خوشاله نه کوي تاسو که خوشی والا یو غانه به وار وکا نو هغه خو ما ته ډالې کړی دا کنه تاسو کړی دا او دی چې رستا سو شاه جی او وستا سو والا پات دا د سومبل سندر وا کړه او یس او دی اختر خوشاله نه سره به سیاله به مثاله
اتلس کالا دے خیبر ٹی وی ڈیرا مزہ دا خوشحالی ڈبل ڈبل مزے ایک ٹکٹ میں دو مزے ہے نا بھائی ایک ٹکٹ میں دو مزے او یس او یس خازے ودا سی کچھ اسے مورا خبر ہے تیرے حقوق خوزم چے مورا چکم دا یو ڈیر شو مزدار ہوندے فنکار دے زبردست ہوندے گلوکار شان خان دا اغوا لگانا تم چلے آو پہاڑو کی قسم ما خوڑے خوش دا کتا سو تاس تے راو تاس خوش دا اجازت دا دوگرانو کتن کو راضی دا خستہ خونے گانا بارو چکم خلق مسافرین دی چکم خلق بہا ملکوں کے ناس خپل فیملی میں کئی خپل اسپیشلی مورا فوج کا خبر کو مزے پزے ناس تا مورا حفاظت کئی او دید موقع من خپل خپلوان نری دی نو دا گانا اسپیشلی اغو پرا نو زما خلل پروگرام وخت ما خلل سنت رسی نو رخصت مو غواړی خپل خپل طرف نه اختر مبارکه او د تلسمی کلیزی مبارکه ټول پښتنو ته چرته چرته چې دی پلرو برکه او پورا نړۍ کې چرته خواړی دی پښتانه نو ټول ته دی عید دې دې زیات مبارک بات ورکو او ور سره عید خوشحالی مناکو خپل عید ټول سره عید خوشحالی مناکو نو شاجیل طرف نا احمد شیر طرف نا نظیفیل طرف نا مجھے پورا ٹیم نے طرف نا جلیل صاحب طرف نا اس دے وقت را کو مور تا اجازت انشاءاللہ تا سب بے اس دے نفس زو خپل خپلان سر و نورے مزے اور غبا کو او جب ہم خپل پورا ای وی ٹی چینل فیملی سر بجو ڈول سر بوس ای دوباری کی کچھ سہر سر وقتی وقتی راغلیو چا سر لے ملا سلیم نیو نوگرانو کتن کو مور ترا کو اجازت یو زلیبا تا سٹول تا عید مبارک او دا گانا لازمی وارو نو اللہ حافظ او اللہ حافظ پاکستان زندہ باد